د سبا مبارکه سوره چې د قران عظیم شان څلور دیرشمه سوره ده په مکی معظمه کې را نازله شوې ده. څلور پنځوس مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی ده. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. طول سنا استعينا ده غو خداي لپاره ده چه ده آسمانون و زمكي هر شي تختن ده و پا آخرت که هم ده مغلو پاره سنا استعينا ده هغا ده حكمت خاوان ده و با خبره ده. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. څه په ځمکه کې ننوځي او څه چې له هغې نه راوځي، څه چې له آسمانه راکوزیږي او څه چې ورته خیژي، هغه په هر څه باندې پوهیږي. غدير مهربان أو بخون كده. وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. منكران وای قیامت ولی پر مونږ ناراضی وای قسم د زما په عالم الغیب پروردگار هغه به پر تاسې راشي له هغه نه د یو بڅري په اندازه کوم شی نه په آسمانونو کې پټ دی او نه په ځمکه کې، نه له بڅري نه غټ او نه له هغه نه کوچنی. هر څه په یو څرګند دفتر کې درج دي او قیامت به د دې لپاره راشي چې الله هغو خلکو ته مکافات ورکړي چې ایمان یې راوړی دی او غوره عملونه یې کړي دي. د هغو لپاره بښنه ده او غوره روزي. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. او کوم کسانو چې زموږ د آیاتونو د مغلوبولو لپاره خپله وسه کړې ده د هغو لپاره ډیر ناوړه ډول درناک عذاب دی. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. اي پیغمبر پوهان خ پوهیږي څه چې ستا د پروردګار لخوا پر تا نازل کړای شوی دی هغه په ټوله معنا حق دی او د برلاسي او ستایل شوي خدای لاره ښیي. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. منکران خلکو ته وایي مونږ تاسې ته داسې سړی دروښیو چې خبر درکوي چې کله چې تاسې مړه کیږئ او ستاسې د جسم بڅری بڅری تیت پرک شوی وي په هغه وخت کې به تاسې بیا له نوي سره پیدا کړی شئ. افترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. ندا معلومة چه داغ سرائي دا الله پا نامو دروغ جوڑوی او کلیون تو پر را غلائي دای نا بلکی کم کسان چه آخرت نمنی هغوی پا عذاب کی اخته کی دون کی دی او هم غوی په ناوړه توګه گمراه شوي دي. افلم يروا الى ما بين ايديهم وما خلفهم من السماء والارض ان نشأ نخسف بهم الارض او نسقط عليهم كسفا من السماء ان في ذلك لآية لكل عبد منيب.
قريب. آیا دوی هیڅ کله هغه آسمان او ځمکه نه دی لیدلی چې د دوی له وړاندې وروسته څخه راچاپیر شوي دي؟ که موږ وغواړو نو دوی به په ځمکه کې ننباسو یا به د آسمان څه ټوټې پر دوی راوغورځو. په حقیقت کې په دې کې د هر هغه بنده لپاره یوه نښانه ده چې د خدای خوا ته ورګرځېدونکی وي. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. مونږ داود ته له خپل لوري څخه لوی فضل په برخه کړی و. مونږ حکم وکړ چې ای غرونو له هغه سره هماهنګي وکړئ او همدغه حکم مونږ مرغانو ته وکړ. مونږ اوسپنه د هغه لپاره پسته کړه له دې لارښوونې سره چې زغرې جوړې کړه او د هغو کړۍ په سمه اندازه. ای آل داوده نیک عمل وکړئ، تاسې چې څه کوئ زه هغه وینم. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. او د سلیمان لپاره مونږ باد مسخر کړ. د سهار او ماښام په محال کې د هغه چلیدل د یوې میاشتې تر مسافې پورې. مونږ د هغه لپاره د ویلې شوو مسو چینه وبهوله او داسې پیریان مو د هغه تابع وګرځول چې د خپل پروردګار په حکم سره یې د هغه په مخ کې کار کوو. له هغو نه به چې چا زموږ له حکم نه سرغړاوی کوو په هغه باندې به مونږ په آخرت کې د لمبه شوي اور خوند وڅکو. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. د هغه لپاره هغه څه هغوی جوړول چې هغه غوښتل، دنګې ودانۍ، تصویرونه، د لویو لویو تالاونو غوندې لګنونه او له خپله ځایه نه خوځېدونکي درانده دیګونه. ای آل داود، عمل وکړئ د شکر په کړنلاره. زما په بندګانو کې بیخي لږ شکر ویستونکي دي. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. بیا کله چې پر سلیمان باندې مونږ د مرګ فیصله نافذه کړه، نو پیریانو ته د هغه د مرګ معلومات ورکوونکی کوم شی له هغه چینجي نه پرته نه و چې د هغه همسایه خوړله. په دې ډول کله چې سلیمان راولوید، نو پیریانو ته دا خبره څرګنده شوه چې که دوی په غیبو باندې پوهیدونکي وای، نو د دغه ذلت په عذاب کې به اخته نه و پاتې شوي. لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. د سبا د قوم لپاره د هغو په همغه خپل استوګنځي کې یوه نښانه موجوده وه، دوه باغونه ښي او کیڼ لوري ته. دوی ته وویل شول د خپل پروردګار در کړي روزي خوری او د هغه شکر ادا کوي. دا هیواد دی غوره او ستره او پروردګار دی بخونکی.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. مگر هغوی له حق څخه مخ واړو، په پای کې موږ پر هغو باندې نړوونکی سیلاب ولیږ، او د هغو د مخکنیو دو باغونو په ځای مو دوه نور باغونه ورکړل چې په هغو کې ترخې کرغیړنې میوې او د غزو ونې وې او یو څه لږ غوندې د صدر ونې. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي الا الكفور. دا و د هغو د کفر بدله چې موږ هغو ته ورکړه، او له ناشکره انسانانو پرته موږ دغسې بدله بل چاته نه ورکو. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. او موږ د هغو او هغو سیمو ترمنځ چې موږ هغو ته برکت په برخه کړی و ښکاره کلي میشته کړي وو، او په هغو کې مو د سفر مسافې له یو اندازې سره ټاکلي وي. په دغو لارو کې شپه ورځ وګرځئ راوګرځئ له پوره امن سره. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. مگر هغوی وویل ای زموږ پروردګاره، زموږ د سفر مسافې اوږدې کړه، هغوی پر خپل ځان په خپله ظلم وکړ، په پای کې موږ هغوی افسانه وګرځوله او هغوی مو بیخي تار په تار کړل. په یقیني ډول په دې کې د هر هغه چا لپاره نښانې دي چې ډیر صبر کوونکی او شکر کوونکی وي. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. د هغو په باب ابلیس خپل ګمان صحیح وموند، او هغوی د همغه پیروي وکړه پرته له یوې کوچنۍ ډلې نه چې مؤمنانو. وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ. ابلیس پر هغو څه برلاسي نه درلوده، مګر څه چې وشول هغه له دې کبله وشول چې موږ دا معلومه کړو چې څوک د آخرت منونکی دی او څوک د هغه له پلوه په شک کې غورځېدلی دی. ستا پروردګار په هر څه باندې څارونکی ساتونکی دی. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. ای پیغمبره، دغو مشرکانو ته ووایه چې خپل هغه معبودان وبلئ چې تاسې هغوی له الله نه پرته خپل معبودان انګیری. هغوی نه په آسمانونو کې دي وبڅري په اندازه د کوم شي څښتنان دي، نه په ځمکه کې. هغوی د آسمان او ځمکې په ملکیت کې برخواله هم نه دي، له هغو نه هیڅ یو د الله مرستندوی هم نه دی. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. او د الله په حضور کې کوم شفاعت هم د چا لپاره ګټور کېدای نه شي پرته له هغه چا چې د هغه لپاره الله د شفاعت اجازه ورکړي وي، ان تر دې پورې چې کله د خلکو له زړونو نه ورخطایي ایسته شي، نو هغوی به له سپارښت کوونکو نه پوښتنه وکړي چې ستاسې پروردګار څه ځواب درکړ. هغوی به ووایي چې سم ځواب راکړ شوی دی، او هغه لوړ او لوی دی. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا
إما أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. ای پیغمبره، لدوی نه پوښتنه وکړه، څوک تاسې ته له اسمانونو او ځمکې نه روزي درکوي؟ ووایه الله. اوس ارومرو له موږ او تاسې نه یو لوری په سمه لاره دی یا په ښکاره ګمراهۍ کې لوېدلی دی. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. دوی ته ووایه کوم قصور چې موږ کړی وي د هغه څه پوښتنه به له تاسې نه نه وي، او څه چې تاسې کوئ د هغه به له موږ نه پوښتنه ونه شي. قل یجمع بیننا ربنا ثم یفتح بیننا بالحق وهو الفتاح العلیم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم. ووایا زموږ پروردګار به موږ را غونډ کړي، بیا به زموږ په منځ کې سمه صحیح پریکړه وکړي. هغه داسې قوي حاکم دی چې په هر څه باندې پوهیږي. دوی ته ووایه ما ته لږې را څرګندې کړه چې هغه کومې هستۍ دي چې تاسې هغوی له هغه سره شریکې کړي دي. هېڅکله نه، د ستر قدرت او حکمت خاوند خو فقط همغه الله دی. وما ارسلناك الا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن اکثر الناس لا يعلمون. او ای پیغمبره، موږ ته د ټولو انسانانو لپاره زیری ورکوونکی او ویرونکی لیږلی، خو زیاتره خلک نه پوهیږي. ویقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقین. دوی تا ته وایي چې هغه یعنی د قیامت وعده به کله ترسره شي که تاسې رښتونی یی. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. ووایه ستاسې لپاره د یوې داسې ورځې نیټه ټاکل شوې ده چې د هغې په راتګ کې نه تاسې پوره یو ساعت تأخیر راوستلی شئ او نه پوره یو ساعت مخکې څوک هغه راوستلی شي. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. دغه کافران وایي چې موږ به هیڅکله دا قرآن نه منو او نه به له ده نه مخکې راغلی کوم کتاب ومنو. کاشکې ته د دوی حال په هغه وخت کې ووینې چې کله دغه ظالمان د خپل پروردګار په حضور کې ولاړ وي، په هغه وخت کې به دوی یو پر بل باندې پړه اچوي. کوم کسان چې په دنیا کې تر فشار لاندې نیول شوي وو، هغوی به تکبر غوره کوونکو ته ووایي چې که تاسې نه وایي نو موږ به مؤمنان شوي وو. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. هغه تکبر کوونکي به دغو مستعظفینو ته ځواب ورکړي، آیا موږ تاسې له هغه هدایت نه منع کړي وی چې تاسې ته راغلی وو؟ نه، بلکې تاسې په خپله مجرمان وی. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. هغه مستعظف خلق به دغو تکبر کوونکو ته ووایي، نه بلکې د شپې او ورځې مکاري وه چې تاسې موږ ته ویل چې موږ دې له الله نه منکر شو او نور د هغه شریکانو وانګیرو. په پای کې چې کله دغه خلک عذاب وګوري، نو په خپلو زړونو کې به پښیمانه شي او موږ به د دغو منکرانو په غاړو کې توقونه واچوو.
آیا د خلکو لپاره له دې نه پرته چې څنګه یې عملونه ووهه هماغسې جزا عمومي بله بدله ورکول کیدی شي؟ وما ارسلنا في قرية من نذير الا قال مترفوها انا بما ارسلتم به كافرون. هیڅ کله داسې نه دی شوی چې مونږ کومې سیمې ته یو خبرداروونکی لیږلی وي او د هغې سیمې بډایانو دا نه وي ویلي چې کوم پیغام چې تاسې راوړی دی مونږ هغه نه منو. وقالوا نحن اكثر اموالا واولادا وما نحن بمعذبين. هغوی تل همدا وویل چې مونږ له تاسې نه زیات مالونه او اولادونه لرو او مونږ هیڅکله سزا موندونکي نه یو. قل ان ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن اكثر الناس لا يعلمون. ای پیغمبره دوی ته ووایه زما پروردګار چې چا ته وغواړي پراخه روزي ورکوي او چا ته یې چې خوښه شي د هغه روزي تنګوي، خو زیاتره خلک د دې په حقیقت نه پوهیږي. وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. دا ستاسې شتمني او ستاسې اولادونه نه دي چې تاسې موږ ته نږدې کوي، هو خو څوک چې ایمان راوړي او ښه عمل وکړي همدغه خلک دي چې د هغو لپاره د هغو د عمل دوه چند مکافات دی او هغوی به په دنګو او هسکو ماڼیو کې په ډاډیې نه اوسیږي. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. پاتش ولا هغه خلق چې زموږ د آیاتونو د مغلوبولو لپاره منډې ترلې کوي نو هغوی به په عذاب کې اخته وي. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ای پیغمبره دوی ته ووایه زما پروردګار چې له خپلو بندګانو نه چا ته اراده وشي پراخه روزي ورکوي او چا ته چې وغواړي د هغه روزي تنګوي. څه چې د الله په لاره کې تاسې لګوئ د هغه په ځایه همغه تاسې ته نور درکوي، هغه تر ټولو روزي ورکوونکو ښه روزي ورکوونکی دی. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. په کومه ورځ چې هغه ټول انسانان راغونډ کړي بیا به له پرښتونو پوښتنه وکړي، آیا دغو خلکو ستاسې بندګي کوله؟ قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. نو هغوی به ځواب ووایي چې پاک دی ستا ذات، زموږ ارتباط خو له تا سره دی نه له دوی سره، په اصل کې دوی زموږ نه بلکې د جنیاتو عبادت کوو، له دوی نه زیاترو په همغو باندې ایمان راوړی وو. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. هغه ورځ به مونږ وایو چې نن له تاسې نه هیڅوک نه چاته ګټه رسولی شي نه زیان، او ظالمانو ته به مونږ ووایو چې اوس د هغه دوزخ خوند وڅکئ چې تاسې هغه دروغ ګاڼه. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى
وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. دوی ته چې کله زمونږ څرګند روښانه آیتونه اورول کېږي، نو دوی وایي چې دغه سړی خو فقط دا غواړي چې تاسې له هغو معبودانو نه واړوي چې ستاسې پلار نیکه د هغوی عبادت کو، او وایي چې دا قرآن محض له ځانه جوړ شوی دروغ دی. دغو کافرانو ته چې کله حق راغی، نو دوی وویل چې دا خو ښکاره کوړي دي. وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. پداسې حال کې چې نه مونږ دغو خلکو ته مخکې کوم کتاب ورکړی و چې دوی هغه لوستی وای، او نه مو له تانه مخکې دوی ته کوم ویرونکی لیږلی و. وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير. لدينا مخکې تیر شو خلکو د دروغو نسبتونه کړي دي، ته چې موږ هغو ته ورکړي وو د هغې د لسمې برخې ته هم دوی نه دي رسیدلي. مگر کله چې هغوی زما پیغمبران دروغجن وګڼل، نو وګوره چې زما سزا څنګه سخته وه. قل انما اعظكم بواحدة ان تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة ان هو الا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. ای پیغمبره، دوی ته وای چې زه تاسې ته فقط د یوې خبرې نصیحت کوم، د خدای لپاره تاسې یو یو او دوه دوه یو ځای شئ، خپل ماغزه وجنګوئ او فکر وکړئ. ستاسې په ملګري کې کومه داسې خبره ده چې د لیونتوب وي؟ هغه خو د یو سخت عذاب له راتګ نه مخکې ستاسې متوجه کوونکی دی. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. دوی ته ووایه که ما له تاسې نه کوم اجر غوښتی وي، نو هغه دې همدا تاسې ته مبارک وي. زما اجر خو پر الله دی، او هغه په هر څه باندې شاهد دی. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. دوی ته ووایه زما پروردگار ما ته حق را لیږي، او هغه په ټولو پټو حقیقتونو باندې پوهیدونکی دی. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. ووایه حق راغلی دی، او اوس د باطل لپاره هیڅ نشي کیدی. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. وایک زه گمراه شوی اوسم، نو زما د گمراهی وبال زما په غاړه دی، او که زه پر سمه لاره یم، نو د هغې وحی په اساس یم چې زما پروردګار یې ما ته رالیږي. هغه هر څه اوري او خورا نږدې دی. ولو ترى اذ فزعوا فلا فوت واخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنا لهم التناوش من مكان بعيد. کاشکې ته دوی په هغه وخت کې وینې چې کله دوی ورخطا شوي او هیڅ چیرته ځان نشي ژغورلی، بلکې له ډېر نږدې څخه ونیول شي. په هغه وخت کې به دوی وایي چې موږ پر هغه یعنې قرآن ایمان راوړ، په داسې حال کې چې اوس ډېر لرې شوی شی کله په لاس راتلی شي. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. له دې نه مخکې دوی کافر شوي وو، او بې له تحقیق څخه یې د لرې لرې نه خبرې پیوندولې. وحیل بینهم وبین ما یشتهون کما فعل بأشیاعهم من قبل انهم کانوا فی شک مریب.
په هغه وخت کې چې دوی د کوم شي هیله کوونکي وي له هغه نه به محروم کړای شي، لکه څنګه چې د دوی مخکې هم مسلکان به محروم کړای شوي وي. دوی په ډېر ګمراه کوونکي شکل لوېدلی دي.